اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما نام سید خان دی، سابقه پولیس والی مجی پړانګ سنخیل 410 سره می تعلق دی. دا نننی پریس کانفرنس زما مقصد داری چې په د هفته پر ورځ په 14 تاریخ باندې په کم 2 بجې د پړانګ تانینا اس ایچ او واجد خان کالو کو زما کشر روړ ته عثمان ته چې تانه ته حاضر شه. زم موجودو مجی ز آزاد خود خپل لور سره لاړم پړانګ تانه ته اس ایچ او صاحب سره ملو شو جی. اغه ته ما خپل لور حواله کو. تقریبا یو نیمه غنټه جی اغه سره په افیس کې د یو نیمه غنټه ټیم نه بعد اس ایچ او صاحب او زما رو رال ما سره کې ناسل غب شپ مولګو جی. بیا وی چې دا خو کلیر دی او دغه خبره تری دی. زه د ډي اس پی سیټي صاحب ته پیش کوم او بس بیا در فریدم ما ټیکس ته جی. دوی روته خپل گاډي کې کېناستل، مهران گاډي وسره جی او زه په خپل گاډي کې روان شوم جی. دوی سیټي تانه ته لاړل. دا سي د بابا سه په سیټ په مخبره باندې زه پسې وم جی چې سیټي تانه ته دوی او رسیدل کم ټیم کې اقا ټیم کې چې کم دی دوی گاډي بار اترو د جمال کپړو دکان مخ ته سیټي تانه سره زه سره شاته پسې ودرېدم. په گاډي کې یو ګنر یو ډرایور دا موجودو او اس ایچ او واجد خان ورسره یو ډرایور یو ګنر او زما روړ د دې سیټي تانه ته ورل تقریبا د 3 بجو خو شاټیم چې دوی څنګه لاړل بار سمرګری ولاړو زما غسرګه په لګاو ز سنتري سره په خبرو شوم. دوی دنه مصروف بیا پکې ډیر ټایم شو. تقریبا 10 منټه کم 9 بجې واجد خان په گیټ باندې را بار شو. زورلم ما وت سلام سلوټ کو ما سره ملو شو. وی په خیر بچي څنګه زویا وستارو خلک ما 5 منټ کې پارک کړی ری موبایل می ور کړی ری او تلری ما وی ټیک ته سر 5 منټ کې تاسو پارک کو تا خو 2 غنټه شوې زه خو گیټ مخې ته ولاړې ما خو تللی نه ری. وی ما پرې خېری تر روزنامچې ته ورشه مرزا په مخ کې می پرې خېری ما سیر جی زلاړم. ما مرزا صاحب ته سلام سلوټ کو. مرزا صاحب ما ته وی چې زویا کم عثمان تاسو یادوي زه خو سره خبر نیم زه خو اوس رالم وردی می واچوله مې ټیک ته سر. ما بیا د منشاو معلوماتو کو کوم چې مدد محرر وته وی جی اغه ته می وی اغه په موبایل باندې لګیو خبرې کولې چې کله خبرې بند کړي ما ته وی چې او واجد خان یو کس راوستو خو اغه خو ما پرې خره موبایل مول ور کړی مې ټیک ته جی تاسو خبره ټیک ته خو چې پرې خو د تاسو نو په کم سایډ لاړو حالان کې طریقه خدای چې کم ټیم تاسو سره کس راغواړي انا اغه ما تاسو راغواړي او ما نه ساين وکې نو بیا ما سره پرې دی جی هغه وی چې نه ما پرې خري مې ټیک ته چې تاسو پرې خري په پولیس فورس کې زپاتې ما زه تاسو تتانه نه در کوم. دا کیمرې لګېدلې دي ما ته کیمرې خو چې تاسو پرې خري چې زه ضرور غم وکم په کم سایډ باندې لاړو. بیا دوی ما ته وی چې بس دا څه کار دی چې د خبرو کې ته څه نشم ویلې تاسو واجد خان سره مینو شه دا اغه راوستره اغه سره دا خبرو چیړې زه خو مدد مقرر يم زه خو بده کې سنشم کولې. ما ټیک ته جی تاسو کوم په سر سترګو زه پړانګ تانه ته واپس لاړم. اس ایچ او واجد خان مصروف ما غنټه انتظار وکړ. غنټه بعد اس ایچ او صاحب پاره شو راغې ما سره بیا سلام سلوټ وکړل. ما ته ولې لکارور ته ملونه شو مې سرجی دغه له خو زرالم وی تا ته مرزا سو وی مې مرزا خو جی زما په مخ کې اوس راغې وردی بدل کړه هغه خو دینه خبر نو وی ښا نو نور مې مدد محرره ته دغه شانو وی کیمرې راته نه خي ویزه چې څه ټیم تانه تتلمه تما پسې وی مې بالکل جی زتا سو پسې او تانه ته چې نه کېدم مې بالکل جی وی بیا مې بیا تاسو د حکم تعمیل میکاو تاسو په انتظارم ولاړم د تر گیټ مخې ته پورا 10 منټه کم په 15 بجې تاسو تانه نه وروته خو یوازې وروته نو مې جی زمارو نه وروته کني کیمرې مشته ما سره په موبایل کې تاسو لمبرم نوټ ټیم هم نوټ ما ته وی خزه ټیک ته زوس مصروف یم او په چې مړه خدای په خیر کې خو ما ته ال نه وی جی پدې دې کې جی ماسکو تن شو بس ما سر فکر شو جی ما چې کوم او ما اس ایچ او صاحب ته خبره مکړه جی چې تاسو 15 شپک پیری دې مخکې راغوستري زما یو رئیس هم راغوستري زوخیب هم راغوستري عثمان هم راغوستري خو جی چې ما ولا په خپل لاس ور کړی دي زو سره راغلي خو چې کم ټیم کې دی خپل تفشیش کړی دی غنټه 2 غنټه 3 غنټه نه چې بیا کله پرې خودن نه را پرې خودل ما پسې باقاعده کال کړی زه په تحصیل کې چې چلوم چې تحصیل چوکي نو ما پسې کال کړی چې سید تراشه هغه ادینه دور ود مخکې مز زما ضرور بوتل عثمان نو هغه ما چې د پیروړې و ما ته چې زلرم نو بیا پسې ما خپل بل کشر رئیس ورولېګو نو هغه وته د سخاتو کو را پرې خودو
نو ما واجد خان ته دا خبره وکړه چې تاسو خو افسر یې، زه خو یو ماتښت تېر شوی یم کشر یم، زه ستاسو د حکم تعمیل کوم، خو چې کوم ټیم تاسو دې پرېښي خو تاسو خو موږ ته لیکل اغوښتي ساین کړي بیا موږ ته پرېښي دی، دې ځل له تاسو منکرېږئ. خو بخر خال له دې خبرو نه جوي دی په یو لار نه قلاریدل او نه منله. ما جې منډې ترانډې شروع کړې، ما رابطې شروع کړې، پته ولګېده 9 بجې د واجد خان ما ته په خپله خبرې وکړې چې دا ما بس یو رنګ کوي بل کوي، په خوله لاس کې رستا رور ما سره دی او انشاءالله سبا خو اتوار دی چوټي ده او ګل په ورځ مې یاره جي دا خو ډېر ټایم دی دغه په ورځ څه کوې چې یاره صاحب چوټي ده. مدد مقرر صاحب ووي چې دا ډي اس پي صاحب وایف میسز چې کومه ده کور والا هغه بیماره ده په کوما کې ده او ډي اس پي صاحب په هغې کې مصروف دی. د کور اتوار په ورځ اتفاقا راغی خو موږ به دې کلیر کو بیا به در پرېږدو که نه تاسو موږ سره دا کمپرومایز کوئ چې دی به موږ د ګل په ورځ پرېږدو راته ما ټیک ته سر د ګل دروازې پورې به د هېڅ قسمه تاسو نه ډسټرب کوم. 3 ورځې تېرې شوې جي 3 ورځې بعد د پیر په ورځ ما ماسپښین د 3 بجو نه بعد چې زه پوه شوم چې اوسه پورې د دې یو قسم کار رانغی ما ایس ایچ او صاحب ته کال وکړو واجد خان ته. ایس ایچ او صاحب ته ما وویل چې سر جي ستاسو د حکم مطابق ستاسو آرډر کوم، زه اوس هم ستاسو کشر یم، بیا یم ستاسو د حکم تعمیل کوم، ستاسو د حکم مطابق 3 ورځې ما انتظار وکړو، هېڅ قسمه ما تاسو ډسټرب نه کړی. اوس چې 3 ورځ هم تېره شوه بیا شپه راله 4 ورځ شوه، تاسو جي ما ته نه سوال که نه جواب که زما رور څه شو. ما ته وی چې جی زه اوس لږ بس دا لږ مې پرېږده او انشاءالله د ماښامه پورې به انشاءالله بیا به پخپله راشي که نه زه به راته کال وکړم که نه رور به راته کال وکړي را به چې رور به بوځې. ما جی بیا هم د دې د حکم تعمیل وکړو او مقل شپېلې جي چې 4مه شپه شروع شوه جي زه په دې انتظار یم چې سچو صاحب به ما ته کال وکړي. بس زه خو د حکم تعمیل کوم، زه غریب سړی یم خپله مزدوري کوم او بس چې دوی به ته څه ووایي ما یې ټیک ته جي هېڅ قسمه ما پکې نه څه شپارس کړی نه چېرته تللی راغلی. ماسکوتن راته پته ولګېده چې دوی زما بل لور د زخیب د کولاډیر چوک کې اوسېږي، دلته کې مولجینه کړې ده مرحوم تحسین الله لور عوامي نیشنل پارټۍ صدر و، د هغې لور هم وله کړې وه، هغه یې د هغه ځای نه اوچت کړو. بل زما یو رور دی رئیس دا چې تاسو ته ما څنګه ووي چې کله به زه نوم نو زما دا رور رئیس په لاړو ده به دستخط وکړو او ده به چې کوم دی ورسره به یې راپرېښود خو داسې به زما دا رور نه راپرېښود. او بل زما یو اوښې دی ډاکټر میرامان صاحب سره نوکر دی، د هغې ډرایور دی، څوکیدار دی، په دې چوتي کې اوسېږي، هغې پسې م لاړل جي او هغه یې م روچت کړل جي. زما 3 واڼه رونه زما اوښې نن 4-5 ورځ شوه شپږمه چې هغې هېڅ قسمه څه پته نه لګي. حالانکې جي زه هم په دې دغه کې پاتې یم خو زه افسر نه مخکې قدم نشي ایښودی. زما حیثیت سره زه یو ډېر غریبه کورنۍ سره تعلق ساتم، زه خپل مزدورکار یم، د تحصیل چوک کې پاتې کېږم جي. زما تپوس وکړئ، د پولیس نه تپوس وکړئ، دکاندار نه تپوس وکړئ، د ګاډي وال نه تپوس وکړئ چې آیا دا سید چینچي والا دی دلته چینچي چلی آیا دا څنګه هلک دی دی څه کوي. هېڅ قسمه زما چا په کار کې کار نه. خو زه سرجي دونه زه ډي پي او صاحب ته زمونږ آر پي او صاحب ته او انسپکټر جنرال پولیس خیبر پښتونخوا هغې ته دا اپیل کو چې زما دا رونه دي موږ ته پیش کړي، موږ ته یې وښیي. ما سره فکر صرف دا دی جي چې دا عثمان چې کوم دی دا سرجي ذهني مریض دی، د ده جي د سر مسله ده او دویمه مسله چې کوم دی د غټې کولمې مسله یې ده، د باویسرو مسله یې ده جي. ما سره فکر دی جي چې نن 6مه ورځ ده زما د یو ورور پته نه لګي، زه د هغه په انتظار وم چې خدای پاکه زما د ورور په سالي دویانې کور دي، صادر سیټر وسې نشته، کمبل بستره وسې نشته، هغه خو بیمار دی، یو ذهني بیمار دی، یو جي د کولمو مسله را تاسو میډیکل وکړئ جي، ما سره دویانې هر څه پراته دي کور کې جي، او بل د باویسر مسله را جي او هغه را 6 ورځې چې هغه را دویانې میډیسن نه خوړلې د هغه په څه حالات کې وي جي، هغه خو ما ته هغه پته نه لګي چې څه په کم حال کې ما جي د هغه فکر کوم او زه بېسر هم خو زه د افسرانو او کومې بالا د خاطر زه د هغې نه مخکې نه شم تللی، خو دې خو ما د نور رونه موچت کړل جي، د هغې مې پته نه لګي. حالانکې جي طریقه داره جي چې دی کم از کم زما د رونه دی په هر څه کې روچت کړي نو عدالت ترې پیش کړي جي 24 غنټې ټیمي. دا خو جي یو هفته وشوه او یو هفته کې چې کوم دی نه چې کوم دی نه ما ته وایي چې دلته کې دی نه دلته کې دی نه هلته کې دی نه پایار شته. نو جي مسله سره جي زما رونه څه شو، زه چا نه تپوس وکړم،
ما سره خو د هغې بیمار رور غم و چې نن یې شپږمه ورځ شوه چې دغه دوی نه راچوړه د هغه رسارې دوی ده راماسپښینې دوی ده راماسکوتنې میډیسن دي د هغې نه علاوه دي زما اوښې اوچت کړه د هغې نه علاوه زما بل کشر رور دی اوچت کړه د هغې نه علاوه زما بل رور دی رئیس هغې اوچت کړه ټول یې اوچت کړی جي په څه کې جي مخې ته څه شته نه چې دې کې څه وي تاسو جي مهرباني وکړئ زه ډي پي او صاحب ته یو ځل بیا اپیل کوم ایس پي انویسټیګیشن صاحب ته اپیل کوم زموږ آر پي او صاحب ته اپیل کوم آی جي صاحب ته اپیل کوم چې سر جي موږ ډېر غریب او ډېر کمزورې کورنۍ سره تعلق ساتو او ډېر کمزوري یو جي کو دې کې څه وي تاسو عدالت ته پیش کړئ که نه جي دا دې خدا ابتو شوه جي او هېڅ قسمه څه معلومات نشته او ما ته خو جي ایس ایچ او صاحب څه ویلي ما د هغې د حکم تعمیل کړی دی ما واجد خان ډسټرب کړی نه دی ما هغې پسې دوباره کار نه دی کړی صرف یو پیره مې کار کړی دی چې سر جي څنګه چلې هغې راته ویلي د پیر ورځ خولې وه ما ټیک ته جي ستاسو د وینا د حکم مطابق به د پیر د ورځ پورې هېڅ قسمه به زه نه یو تاڼۍ ته ځم نه به تاسو پسې کال کوم د هغې د حکم مطابق بیا 3 ورځې بعد چې ما کال وکړو ما ته وي چې دا ته ماښام کال کوم د هغې نه پس بیا را واجد خان ما سره رابطه نه کېده یا د سیګنلو مسله وه هېڅ قسمه و چې ما به مې کال کو وی بیا رابطه ممکن نه یې اوس دا زه نشم ویلی چې سیګنلو مسله هم کېدی شي هر څه مسله کېدی شي بیا راته شپې پته ولګېده چې دوی پولیس والا راغله چې په کم ناتار هغې زما دا نور روڼ اوچت کړل جي نو ما سره خو ما دغه د روډ فکر او غم جاړم چې هغې د ذهني مریض دی د کلمې مسلې را باویسرو مسلې د 3 ټیمه د هغه میډیسن دی جي هغه پراته دی جي هغه خو چې میډیسن ورسره ختم شي او لیټ شي نو په هغه باندې څه چل کېږي نه دا خو نن شپږمه ورځ ده جي خو ما خو د افسرانو حکم منو ما خو بیا هم دوی ته ډسټرب کول نه خو دوی خو جي زما نور روڼ اوچت کړل ټول یې اوچت کړي دي سر جي ډېر زیات پریشان یم زه تاسو ته اپیل کوم چې مهرباني وکړئ جي چې ما ته خپل روڼ وښایې او چې څه پکې وي عدالت ته پیش کړئ جي. السلام.